ستان نوم چه شه ده زما نوم خوشحال خان دی ز افغان کمیټی ممبر یم او د افغانانو مشر یم دا میټینګ څه پاره دا میټینګ د افغانانو د پاره دا اونر زکری 57 کیږي د افغانانو سره ډېر ډېر مسلې دي خو د دې میټینګ نه مونږ شکر گزار یو ان شاء الله زمونږ هر افغان سره په دې کې تعاون کیږي او مونږ کوشش کوو د دې جوړ خو نه ان شاء الله زمونږ افغانانو ته ډېر فائدہ ورسیږي تاسو ډېر مې باندې مننه درنه کوم کور